راځو موږ سره لاست کوم ټاپک چې دی هغه امپورټ او ایکسپورټ دی. صحیح ده، دا موږ سره لاست ټاپک دی زمونږ د ویډیو د SQL کورس. نو دا ډېر ایزي دغه دی، د دې له لارې موږ څه شی کوو، د دې له لارې موږ دا کوو چې فار ایگزامپل زه راځم دا څه شی کوي، دا موږ دا کار کوي چې ما غواړو یو سی سوی فایل نه دغه خپل ډیټابیس ته ډیټا راواچو. صحیح ده، زه راځم تاسو ته څه شی کوم، زه ایکسل کولاوو. سی سوی فایل څه ته وایي؟ دا موږ سره د ایکسل یو فایل وي. صحیح ده، نو ایکسل فایل اکثره موږ سره چې دی سو ډیټا ټایپس لري. صحیح ده، که موږ د ایکس ایل ایس ایکس په نامه باندې دا څه شی دی سیف کو، نو هغه د ایکسل بیل فارمیټ دی. خو که موږ د سی ایس پی په دغه باندې دغه ډاٹ سی ایس پی په نامه باندې دغه کو، نو هغه بل څه شی دی ډیټا ٹائپ دی، بل فایل ایکسټینشن دی. صحیح ده، بل فایل فارمیٹ دی، داسې به ورته. صحیح ده، نو موږ کولی شو ایکسل په څو ډولو باندې سیو کو، هم ډاٹ سی ایس پی فایل ٹیپ باندې او هم ایکس ایل ایس ایکس سوری ایکس ایل ایس ایکس باندې سیو کو. صحیح ده، راځو دلته زه فار ایگزامپل تاسو ته یو څه شی جوړوم. دلته زه راځم فار ایگزامپل یو ټیبل جوړوم. زه ورته یم چېر اے اے ټیبل، بی ټیبل، بی ټیبل او شتیار، بی ټیبل، سی ټیبل، دا ما سره موجود دي. صحیح ده، زه دې سم دي کې ما سره ډیټا ده 50 100 20، او ما سره بل ډیټا ده چې 80 90 5 0 4، همداسې ما سره بل ډیټا به 30 70 80. صحیح ده، دا ما ډیټا دیتا انټر کزر اعظم دا سیف کو، سیف زبردست سیف کم. صحیح ده، دا بلته زه راشم دا به سیف کړم. دلته اوس د څه شي په نامه باندې زه به راشم، دا به ډاؤن لوډس کې څه شی دی، دا به دلته سیف کړم. او زه به ورته یم چې دا ما سره څه شي په نامه باندې سیف کړه، زه به ورته یم دا ما سره د سی ایس وی فارمیټ باندې سیف کړم. ما سره آلریډي دلته سو سی ایس وی دغه شتم دی، زه راځم دلته به دا سیف کړم. زه راځم، زه اوس ورته څه ویم، دا زه اوس په خپل هغه دغه کې امپورټ کوم. صحیح ده، د دې لپاره زه راځم یو بل ډیټا بیس کریټ کوم. څه شی دی، زه راځم ورته یم چې کریټ یو ډیټا بیس کریټ کا، زه ورته یم ټیسټ په نامه باندې یو بل ډیټا بیس کریټ کا. ما سره د ټیسټ په نامه باندې یو ډیټا بیس چې دی هغه کریټ شو. صحیح ده، زه راځم په دې کې یو ټیبل کریټ کوم. زه ورته یم څه شی کا، ما ته کوئری ټول کلاو کړه دي، زه به دې کوئری ټول کلاو کوم، زه به راشم دا به بند کوم. صحیح ده، دا با کلوز کوم زه. دلته زه راځم اوس یو ټیبل ورته کریټ کوم. مخکې زه دا تاسو ته یو څو خبرې دلته کوم، تاسو باید هغه امپورټنټ خبرې تاسو باید هغه ذهن کې کېږدئ. یو دا چې تاسو کله د سی ایس وی فایل څخه ډیټا دلته را امپورټ کوئ، د هغې دپاره به تاسو خپل یو ټیبل هماغه شان د کې ټیبل جوړوئ، د هغې چې کوم هغه ډیټا ټایپس دي، هغې چې کوم هغه کانسټرینټس دي، هغه به ټول تاسو په ذهن کې نیسئ. تاسو نشئ کولی د هر فایل څخه تاسو په یو ډیټا بیس کې یا په پوسټ گری ایس کیو ایل کې تاسو ډیټا امپورټ کړئ، نه هر یو فایل نه نشئ کولی. هغه ځینې فایلز تاسو د هغې لارې کولی شئ چې په پوسټ گری کې تاسو هغه ډیټا امپورټ کړئ، چې یو پکې همدا سی ایس وی فایل دی. صحیح ده، تاسو د دې له لارې کولی شئ. نو اوس موږ چې دی د سی ایس وی فایل لپاره راځو، دلته یو ټیبل کریټ کوو. زه ورته یم کریئټ ټیبل، د څه شي په نامه سمپل نامه باندې یو ټیبل ما سره کریئټ کا. په دې کې څه شی وکړه، ما سره اے په نامه باندې یو ټیبل جوړ کړه چې هغه دی انټیجر وي، د بی په نامه باندې یو ټیبل جوړ کړه چې هغه دی هم انټیجر وي، او د سی په نامه باندې یو ټیبل ما سره جوړ کړه چې هغه دی هم څه شی وي انټیجر وي. دا ما سره ټیبل به اوس کریئټ شي، ما ته وایي ټیبل کریئټ شو. زه راځم دا ټیبل ځانته شو کوم، سی سلیکٹ سلیکٹ څه شی فرام سمپل، دې ټیبل ته دغه شه چې ما سره دلته کوم کالمز پکې دي، ګوره اے بی سی ما سره دا کالمز پکې شته. صحیح ده، زه راځم اوس څه شی کوم، دلته به ما سره څه شی جوړ شوی وي. ما سره به زه به راشم سکیم هسته،
ما سره با ټیبل جوړ شوی دی دلته ټیبل تبا راش صحیح ده ما سره د سمپل منامه باندې دلته ګوره ټیبل جوړ شوی دی زه چې غواړم دلته اوس ډیټا انزرٹ کړم زه به راشم په دې باندې رایټ کلیک کړم او دلته ما سره څه شی دی ما سره دلته امپورټ ایکسپورټ په نامه باندې دلته نغښتې صحیح ده ها دا سکرین موږ سره اوس دلته راغی دلته اوس ګورې موږ سره دا وایي چې ایکسپورټ غواړئ که تاسو امپورټ مطلب تاسو دغه فایل ایکسپورټ کول غواړئ که د بل فایل ته امپورټ کول غواړئ موږ ته شره موږ امپورټ کول غواړو صحیح ده دلته به تاسو ایکزیکټ هغه د فایل لوکیشن ورته ورکوي صحیح ده دلته به راشئ ورته ووایي چېره ما سره هغه فایل چیرته دی زه به راشم ورته ووایم چېره فایل ما سره په ډاونلوډس کې دی صحیح ده زه به چیک کړم ډاونلوډس سوری دا فایل نه دی ما سره چې دی بل فایل د سی ایس وی په نامه باندې ما سره بک ون په نامه باندې فایل و زه به راشم او چیک به کړم دا فایل دی ما سره صحیح ده دا ما ورته سلیکټ تاسو به ایکزیکټ فایل ورته دلته وخای صحیح ده دلته به راشئ تاسو به اوس دلته ورته چیرې تاسو سره په دې دغه کې هیډرس شته که نشته او بالکل زه ورته یم چیرې ما سره هیډرس شته دی تاسو ته اوس دلته وایي چیرې ډیلایمیټر تاسو سلیکټ کړئ مطلب چې کوم یو داسې دغه چې هغه تاسو سره هغه سپریټ کړئ هغه کالم سپریټ کړئ نو زه ورته یم چیرې کامه باندې زه کالم سپریټ کوم د کوډ دپاره که تاسو اوس سټرنګ چیرته استعمال کړی وي نو ورته چې د سټرنګ دپاره موږ ډبل کوډ استعمال کړی یا سنگل کوډ موږ استعمال کړی صحیح ده او د اسکیپ دپاره ورته هم تاسو یو څه شی ښودلی شئ صحیح ده زه راځم دلته ورته اوس شي کوم ورته هم چې سیف دلته ما ته وایي چې دا څه شی شو سکسسفلی کمپلیټډ شو ګوره ما سره ډیټا څه شی شو دلته انزرٹ شو زه راځم دا اوس دلته وایم زه ورته هم چې ما ته بیا شو کا نو تاسو ګورئ هغه ډیټا ما سره دلته فولی دلته انزرٹ شو خیال مو دی نو دا د امپورټ کال صحیح ده هغه ډیټا ما د سی ایس وی فایل څخه خپل د ډیټا بیس ته څه شی کا واپس راوستل صحیح ده ډیر ایزی نو تاسو کولی شئ چې په ایکسل کې چې د سی ایس وی فایل کې چې د ډیټا انټر کړئ او بیا ایزیلی د امپورټ له لارې هغه دلته امپورټ کړئ صحیح ده خو که اوس تاسو غواړئ چې یاره همدغه فایل تاسو چې دی ایکسپورټ کړئ نو تاسو کولی شئ دا ایکسپورټ هم کوي صحیح ده دلته آلرډ ایکسپورټ دی درته وایي تاسو چیرته ایکسپورټ کوئ زه ورته یم چې همدلته راته څه شی دی ایکسپورټ کا او یو بله نامه ورکه صحیح ده زه ورته یم بک ٹو نامه ورکه ماته او کریئټ یې کراته صحیح ده نو دا به ماته شی کې ایکسپورټ کړي صحیح ده ماته وایي چې هیډرس پکې شته زه ورته یم هیډر شته لیمیټر هم ماته همدا یوز کړه کوډ دپاره ماته سنگل کوډ او ڈبل کوڈ دے پار ماتے اس کا دعویٰ ماتے سے شیشی ماتے وچی انٹرنر سب ہوئے کالنس پر کی دی زبا دا ختم کم صحیح دا زبا دا اوکے کم دا با ہم ختم کم چیسا پرابلم دا غنی کی زبا دا ہم دا کم نو دا با سشی دے زبا ٹول ریسیٹ کم توری کی چیرا دا سشیشی زبا ورطے ملتا سشی ہو کدا بوک ٹو پنامہ بانے بوک ٹو پنامہ بانے دا ما سارا کریئٹ صحیح ده زه ورته یم اوکے کلیک کړه ما سره دا انټرنل سرور ایرر راکوي خو زه خیر دلته به زه کالم زه ورته ووایم سوری دلته زه ورته یم ما ته څه شی وکړه کوم کالمز ته پرنټ کا سوری دلته ما خو کالم زه ته ښودلی نه وو زه به ورته ووایم چې ما ته دغه دغه کالمز ته ما ته ایکسپورټ کړه صحیح دی زه به ورته راشم او کریئټ به ورته ووایم ګوره اوس ما سره څه شی دی ایکسپورټ شو صحیح ده تاسو کولی شئ په ډاونلوډس کې اوس هلته چیک کړئ صحیح ده زه به راشم امپورټ کې به دلته ډایرکټ تاسو ته چیک کړم چې هم سره شته او که نشته دی صحیح ده زه به همدا چیک کړم نو دلته تاسو کله ایکسپورټ کول نو راځئ اول به کالم زه ورته تاسو سلیکټ کوئ چې یاره دغه دغه کالم زه ایکسپورټ کول غواړم صحیح ده زه به امپورټ باندې کلیک کړم تر څو زه چیک کړم چې ما سره شته که نشته صحیح ده زه به راشم بک ٹو به وګورم دلته نو ما سره بک ٹو په نامه باندې ګوره دلته سی ایس وی فایل ما سره بل چې دی هغه ایکسپورټ شو صحیح ده نو دا ما سره د نن ویډیو وا امپورټ ایکسپورټ باره کې همدا سي د ویو باره کې نو امید ده چې دی ویډیو کې تاسو هر څه زده کړی وي خیر لګ ډیفیکلټیز به تاسو ته پکې راځي نو هغه تاسو خپل سولف کولای شئ یو بل پرابلم تاسو ته دلته وایي مشر که تاسو سره څه شی هو تاسو سره دلته اوس دلته چرته ایرر راتلو په دې امپورټ کې تاسو سره کله ایرر راتلو یعنی یوټیلیټی ناٹ فاونډ هغه ایرر به تاسو څنګه سولف کړئ را به شئ دلته فایلز ته فائل ته چرالی او پریفرنسز باندې به کلیک کړئ چې پریفرنسز باندې کلیک کړه به شي دلته بینری پیچ
بینری پیتس کې ورته تاسو څه شی دی د همدې خپل لغه بینری پیت وروښه چې تاسو دا پوسټګری چرته انسټال کړی دی پوسټګری هغه بین فایل به تاسو ورته وښئ دلته به هم ورته وښئ او دلته او دا دواړه به تاسو سلیکټ کړئ او دلته به په سیف باندې کلیک کړئ نو ستاسو هغه مشکل به انشاءالله بیا حل شي نو دا د زمونږ د اسکیول بوټ کیمپ امید دی چې تاسو په دې اسکیول بوټ کیمپ کې ډېر څه زده کړي وي په پریکټیسز باندې مو کار کړی وي او ډېر څه مو ترې نه لاسته راوړي وي صحیح ده نو انشاءالله په را روانو کېدای شي نور کورسز کې به انشاءالله په نور ټاپکس باندې خبرې کوو نوي کورسز به انشاءالله کوو نو که چاته هر څه پرابلمز وو په اسکیول کې نو ما سره په زما په ایمیل باندې زما په واټسپ باندې تاسو ما سره کنټیکټ کولی شي نو اوس وخت دپاره ښه وخت درته غواړم الله پامان.